بسم الله الرحمن الرحيم. منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زو محمد محسن یو نوے ویڈیو لیکچر سره حاضر یم. نننے ویڈیو کې موږ دستان باندې خبره کو چې دستان سته وي او د دې کوم چې خصوصیات دی هغه باندې خبرې کو او د پښتو کوم چې مشهور دستانونه دي هغه باندې لنډ بیس کو. راځي خپل ویډیو په غاړیزو. دستان ستوي دا دستان لغوي مانا ده قصه او حکایت. انګریزي کې دستان ته فیبل ټیل ویل کیږي. د دستان تعریفونه موږ داسې کولی شو. د دستان اډانه په خیالي دنیا ولاړه وي چې پکې د عمرایي کردارونه او مافوق الفطرت واقعات شامل وي. په اصطلاح کې دستان هغه کیسې ته وایي چې بنیاد یې په تخیل، رومان، مفوق الفطرت او حیرت انگیز واقعاتو باندې مشتمل وي. مطلب دا چې دستان کوم چې اډانه د هغه خیالي دنیا ولاړه وي، یعنی حقیقت نه لرې وي، چې پکې پریانو او خاپیرو او دغسې نور کوم چې حقیقت نه لرې کردارونه دي هغه بیان شوی وي او مافوق الفطرت واقعات پکې وي او دغسې پکې عشق محبت او دغسې کیسې او حیرت انگیز واقعات بیانېږي دستان کې. چونکې دستان کیسې په شان دی یو کیسه ده، نو ځکه د لیکلو لوستلو نه زیات اورېدو سره تعلق لري. کیسه د نړیوال ادب یو عامه برخه ده، ځکه چې هر څوک خوښوي او ښه شوق سره یې اوري. هر ماشوم د مخصوطاً اوده کېدو نه مخکې کیسه اورېدل غواړي او هم په دغه کیسه کیسه کې اوده شي. یعنی کیسه کوم چې دی هغه دنیا نورو ژبو کې هم شته او ادب یو عامه برخه ده، نو ځکه هر څوک یې خوښوي او زموږ ماشومان کوم چې دی هغه هم اوده کېدو نه مخکې یو کیسه اورېدل غواړي او دغه کیسه کیسه کې خوب کې اوده شي. دا وخت تیریدو سره سره کیسه هم د وخت مختلف حالاتو نه تیریدله او پرمختګ یې کولو، کله به منصوب او کله به منصور شکل کې لیکلې شوه. د کیسې لوستونکو اورېدونکو خلکو سره وخت کمی شوه، نو کیسې هم بیا جدید شکلونو کې بدلې شوې، لکه دستان، ناول، افسانه، ناولت، افسانچه وغیره نه. یعنی کیسه چې دا هغه هم مختلف وختونو کې مختلف سټیجونو نه تیر شوې ده. کله د ادب منظوم یعنی شاعري کې لیکلې شوه او کله نثر کې لیکلې شوه. خو کیسې هم کوم چې شکلونه دي هغه هم بدل شوي دي، ځکه چې لوستونکو سره وخت کمی راغله، نو بیا کیسې هم مختلف مرحلونه تیر شوي دي، مختلف شکلونه او هیتونه بدل کړي دي. لکه دستان نه ناول ته کیسه لاړ، ناول نه بیا ناولت ته لاړ، بیا افسانې ته لاړ، اوس افسانچې لیکلې شوې دي پښتو ادب کې. نو دا ټول مرحلونه کیسه هم تر شوی ده او بیا ادب مختلف صنفونه یې وخت سره کیسې ایجاد کړي دي، لکه ناول، ډرامه، افسانه، افسانچه وغیره. دومره دستان لیکونکي د یو زرخیز ذهن سوختن وي، دومره په دستان کې خپل فن رنګونه خوروي. د مضبوط پلاټ نه علاوه ښه کردار نګاري او زړه راښکونکي منظر نګاري دا دستان کله یوه دوه سیوه کوي. یعنی چې یو فنکار چې دستان لیکونکي وي، نو هغې سره علم ډېر زیات وي، هغه ذهن زرخیز وي علم سره، نو هغه به دومره خپل دستان کې فن مظاهره کوي. لکه مضبوط پلاټ بلی کې ښه کردارونه راوړي، ښه کردار نګاري کوي او ښه زړه راښکونکي منظر راوړي او کوم په وجه دستان دا ښکلا زیات کیږي. اوس موږ د دستان فنی خصوصیات باندې لږ خبرې کو، لږ لنډ بیس کو چې دستان خصوصیات کومې دي فنی نه. نو لومړی دا ده چې دستان یو قصه لري، لکه دې کې یو قصه وي. او بل دا دی دستان توالت لري، یعنی اوږدوالی لري، کوم چې قصه وي اوږده اوږده شي توالت لري، لکه ناول او افسانونه غټ اوږده وي لکه توالت پکې وي قصې. دستان مافوق الفطرت عناصرو باندې مشتمل وي، یعنی دستان کې پریان،
دیوان او خبرې چې عقل نه تسلمي وي، حقیقت نه لري، خیالي خبرې پکې وي، خیالي عناصر پکې زیات وي، عناصر باندې مشتمل وي، یعنی دستان کې قدم په قدم پریان، دیوان، خپیرے، جادو او داسې نور څیزونه ځای په ځای موږ ته څرګند ښکاري. د دې څیزونو نه بغیر دستان کے خوان و دلچسپی نہ پیدا کی گی. دینا پس بیا پکے مثالی کردارو نبی، یعنی دستان کے مثالی کردارو نبی لکا دستان کے اکثر مثالی کردارو پر نظر آزی تاسو گورے نو دستان کے کم چہرو بھی اگا دنیاوی ٹول خوبے اگا کے موجود بھی لکا صفتونا اگا کے راجع مشوی بھی مفوق الفطرت کم چی قوتونو دی اغاوم اغا مالک وی اغا کے موجود وی دغا سیرت انگیز وقیات پکی بین چھوی وی او تخیل رومان پکی وی لکا عشق محبت کسی پکی زیاد پی دستان کے یو معاشرے یا ٹولنے تزیب اکاسیم شوی وی او دیکی زمان و مکان کے نشتہ دستان کے لکا وقت او زمان کے نازاد بی دا دستانونا مونگتا دا قدیم زمانے محول یو ٹولنے رسمونا رواجونا کی دے نظریے اور توترے کی وراندی کبھی علمی معلومات اور تاریخی تو باثر ہم دا دستانون دا اہمیت نہ انکار نشی کے دے، یعنی دستانون کے مونگتا دا ملومی کی یو ٹولنے رسم رواج سنگا وہ عقیدی سنگا وہ نظریے سو دا ٹول مونگتا سب وجہ مخترازی لکا دستانون پا جا بیا علمی و معلوماتی او تاریخی لیا سرا ہم دستانون و اہمیت نسوک انکار نشکولے. پختو عدب کے ام وقت پا وقت مختلف دستانون لکلی شوی دی جو مشہور دی اگو اس سے نمون دلتا ورادکم آدم خان درخان یو مشہور پختنو دستان دے، یوسف خان شیربانو دا، مومن خان شیرینے دا، شیرعالم ممونے دا، فتح خان و رابیہ دا، دغسی موسیٰ خان گلمکے دا او دا سے نور ہم دیر دی. تدین علاوہ پختو کے نور ہم دا سے دستانون ہم دی چی نور جبو یعنی فارسی عربی نا پختو دا ترجمہ شوی دی، ٹرانسلیٹ شوی دی، آگو کے علم خان دانش نا انور سہرے دا، لیلہ مینو دا، فرحات شیرینے دا، یوسف زلیخا اور دغسی نور دستانون دا اشتہ پختو کی چی اغا نور جبونا ٹرانسلیٹ شوی دی. مینوالو امید ساتم دیتاسو ننے ویڈیو نا خواہ استفادہ واخرے اور دغا الفاظ راتاسو ماتا اجازت رکھے خدای پامان.